د پښتو ژبې نوموړی شاعر ادیب غازی سیال جنازه د نومبر په 28مه مازدیګر خیبر پښتونخوا بنو اخوندان منډان کې وشوه او دغلته خاورې ته وسپارل شو. د جنازې مراسم لای د خیبر پښتونخوا ګوډ ګوډ نه شاعران، لیکوالان او د نورو شعبو نه ګڼ خلک راغلي ول. د نوموړې جنازې پس د خیبر پښتونخوا نوموړی شاعر اباسین یوسفزی مشال ریډیو ته وویل د سیال سندره په خاصو او په عامو کې هم ده او شاعرۍ کې سوچا کلیوال روح موجود دی. د سیال صاحب د شعر دننه چې کوم روح موجود دی نو هغه سوچا کلیوال صادق او ډېر د مینې نه ډک روح دی، او هغه روح چې دی په دغه شاعرۍ کې هغه تاثیر پیدا کړی دی. نو زه ګڼم چې د غازی سیال صاحب په شان شاعر چې دی پایې کې که مونږ وګورو نو په پښتو کې د خاطر نه پس چرته او داسې شاعر تیر شوی چې هغه مقبول عام دی. داغه لفظونه هم ساده دي او داغه معنی هم ژورې دي. دا یو داسې شاعران ډېر کم پیدا کیږي دیو لوبه خو د خپل رنگ لیکلې ده او ډېره اثرناک او ډېره مترنمه لیکلې ده، او د هغې سره سره یې په غزل کې هم ډېر عمومیت پیدا کړی دی چې عام ولس هم په غزل کې دلچسپي اخیستې ده. د غازی سیال مسیح محمد جلال شاه د خپل نیکه د ژوند په اړه مشال ریډیو ته وویل سیال صاحب مجسم د پښتو هو مجسم و د ده په اوږه به هر ټیم صدر و لرو کې د ده شان و میخه یې هم ګرځوله ساده به د پښتون یو کدور شخصیت و بلها کتابونه یې لیکلي دي، صدارتي اوارډ ورته میلاو دی، او نن د ده د جنازه دا غمازي کوي چې هغه هر چاته قابل قبول و. د ده په جنازه کې هر مکتب فکر، هر قسم پولیټیکل خلق هغه ټول پکې موجود و. د بنو شاعر ادی پروفیسر دانش وای سیال د جنوبی ازلا تشه ډکه کړې وه، او دغه تشه ډکول به ډېر محنت او وخت غواړي. غازی بابا د ټولو بابا دی. غازی بابا د ادب په هر صنف کې کار کړی دی او شپه ورځ یې محنت کړی دی، بل کار یې نه دی کړی، بلکې ادب ته خپله وینه ورکړې ده خو ادب یې ژوندی ساتلی دی. اوس چې د کومه خلا پیدا شوه زه په موقع دا نه وینم چې دا خلا به ډکه شي، ځکه چې غازی بابا یوازې د غزل شعر نه، یوازې نظم سندره نه ده لیکلې، بلکې د دې سره سره ډرامه یې لیکلې ده، فلمی سندره یې لیکلې دي، 50 نه زیاتو فلمونو ته یې سندره لیکلې دي، د هغې نه علاوه ناول یې لیکلې دي، درې ناولونه یې لیکلي دي، یو یې د افسانې کتاب دی، دوه یې د تحقیق کتابونه دي، او نه کتابه یې د شاعرۍ دي. غازی سیال د شلمې پیړۍ په یادو لیکوالانو کې شمارل کیږي. دوی د شاعرۍ سره سره ناول نگاری، افسانه نگاری، تحقیق او تنقید په اړه هم زیارونه باسلی دي. د نوموړي 15 کتابونه چاپ شوي او یو شمیر یې ناچاپه هم دي. د نورو ایوارډونو یا جایزو تر څنګ یې صدارتي ایوارډ هم ترلاسه کړی. عمر وزیر، مشال ریډیو، بنو.